زله کوم کې د فایر بندي د باوجود د دوه قبیلو ترمنځ تاوت رخوالي دوام لري د زوبو تبادله کې مړه شو شمیره یو سل ډیر شته رسیدلې ده مختلفو پیښو کې یو سل شپږ اتیا تنان ژوبل شوي دي په زله کوم کې د ډز بندي باوجود د دوه قبیلو ترمنځ تاوت رخوالي دوام لري د زوبو تبادله کې مړه شو شمیره یو سل ډیر شته رسیدلې په مختلفو پیښو کې یو سل شپږ اتیا تنان ژوبل شوي دي ډیپټي کمشنر ویلي چې لوور کوم کې په مختلفو علاقو کې سیز فایر کړی دی او پولیس او سکیورټي فورسز دستي تعینات کړي دي په نورو علاقو کې د ډز بندي لپاره کوششونه روان دي په علاقه کې د تاوت رخوالي له وجې ټل پانډچینار روډ د هر قسمه ټرافیک لپاره بندې چې له وجې ولس ته مشکلاتو سره مخ دی بلخوا پنځه ورځې پس په علاقه کې موبایل او انټرنیټ سرویسز بحال کړي شوي دي.